د نن کیسه د یو داسې 5 ملګرو ده چې دوی د خپل ایډونچر شوق پوره کولو لپاره یو خطرناک ځنګل ته لاړ شي. په دې خوفناکه ځنګل کې دوی د خطرناکو مشکلاتو سره مخ شي او یو نه لیدونکی خوفناک څیز د دوی یو غیبول شروع کړي. همدغسې د دوی دا سفر د ژوند او مرګ په جنګ بدل شي. د کهانې په شروعات کې مونږ یو څو ملګري وینو چې په هغوی کې فریډ، لویک او د دوی ګرل فرینډز کلوی او کیرین شامل وي. دوی خپل ایډونچر شوق پوره کولو لپاره په یو سفر روانېږي. په دې وخت دوی سره یو بل کس ګیلم هم شامل شي. د ګیلم په راتلو سره لویک خفه شي. فریډ هغه ته وایي چې خفه کېږم، د ګیلم په راتلو سره زموږ چوټیانې به نه خرابېږي. بلخوا کلوی هم د ده په راتګ لږه خفه وي، ځکه چې 4 کاله مخکې ګیلم د کلوی سره مینه کوله او د دې خبرې د ټولو ملګرو ته پته وه. په دې وجه کلوی ډسټرب کېده، خو کیرین هغه پوهه کړي چې خفه کېږم ګیلم به تا نه تنګوي. د دې نه پس ټول په شریکه یو تصویر واخلي او بیا په یو ښکلي او اوږد سفر روان شي. څنګه چې د ښاریې نه لږ لرې شي نو ګاډي ودرئ او ټول پیاده روان شي. دا ټول ملګري د یو غټ غره سر ته روان وو. په لاره ګیلم د کلوی سره خبرې شروع کړي. کلوی د هغه نه تپوس وکړي چې ته دلته ولې راغلی. ګیلم هغې ته ووایي چې زه تېر شوي هر څه هېرول غواړم او تا سره یو ځل بیا دوستي کول غواړم. په دې باندې کلوی هغه ته څه ځواب ورنه کړي. څه مزل نه پس مخکې لاره بندوي. فریډ په یو سخت غره باندې ختل شروع کړي او وایي چې زه پره خیجم او مخکې لاره ګورم. هغه چې بره وخیجي نو ویني چې مخکې لاره شته دی او بیا ټولو ته د راختو ووایي. لاندې ملګرو ته رسۍ راګوزار کړي او بیا یو د دې رسۍ په مدد سره ختل شروع کړي. ډېر په مشکلاتو سره دوی هم بره ورسي او بیا د دې نه پس مخکې په بل غره کې یو ډېره تنګه لاره جوړه شوې وه. دا ډېره ورکوټې لاره وه او په هر ځای د سټیل کیبلې لګېدلې وې. ټول خپل ځانونه په سیفټي رسۍ سره په دې کیبلو پورې وتاړي او مخکې روان شي. څه مزل نه پس مخې ته یو ورکوټې پول راشي چې د غره یو اړخ نه بل اړخ ته پورې شوی و. فریډ چې د ټولو مخکې و د نورو ته ووایي چې د غره بل اړخ ته رسېدو لپاره صرف دغه یو لار ده او په دې پول باندې تللو سره به موږ ته ډېره مزه میلاو شي. بیا ټولو ته ووایي چې خپل د سیفټي رسۍ ګیر ډېر په مضبوطۍ سره ولګوئ، ځکه چې دا پول کمزوری دی او زموږ د ټولو وزن به برداشت نه کړي. بیا د ټولو ناول فریډ په دې پول ور روان شي او ډېر په خوند سره بل اړخ ته پورې شي. د هغه نه پس بیا یو په دې پول تلل شروع کړي. اخر کې پاتې شي لایک او کیرین، خو لایک د دې پول نه ډېر زیات ویرېدو او مخکې تلل ورته ډېر مشکله و. هغه د پول په منځ کې ودرېدلی وي او مخکې تلل یې بالکل نه غوښتل، خو په دې وخت د هغه ګرل فرینډ کیرین هغه ته راشي او د ته حوصله ورکړي. لویک هم همت وکړي او مخکې روان شي او اخر کار هغه هم بل اړخ ته ورسي. او صرف کیرین پاتې وه چې د پول په منځ ودرېدلې وه. په دې وخت د نور ملګري ویني چې د پول کیبلې ورو ورو کولاوېدې. هغوی کیرین ته وایي چې په تیزۍ سره راځه، پول د ماتېدو والا دی. کیرین هم ویریږي او په تیزۍ سره مخکې روانه شي. په دې وخت د پول ټولې کیبلې کولاو شي او پول لاندې پرېوځي. کیرین په سیفټي رسۍ باندې یو کیبل پورې ځان تړلی وي ځکه د غورځېدو نه بچ شي. ټول ډېر زیات ویرېدلي وي چې اوس به څه کېږي او بیا کیرین ته د مخکې حرکت ووایي ځکه چې کیبل یې هم کچه شوې وي. کیرین ډېر کوششونه وکړي خو هغه نشوه تللی. بیا فریډ د مدد لپاره کیرین ته یو رسۍ راګوزار کړي. کیرین رسۍ ونیسي او بیا ټول هغه رسۍ کاږل شروع کړي. د ډېرو مشکلاتو نه پس کیرین هم بل اړخ ته ورسي. په دې ټیم د پاکي کیبلې هم وشلېږي، خو د کیرین قسمت ښه و، هغه یو ساعت مخکې رسېدلی وي. بیا فریډ نقشه وګوري او ده ته پته ولګي چې د دغه ځای نه د واپسې لار صرف دغه پول و، خو اوس دا لاره په مکمله توګه ختم شوې وي. دا اورېدو سره لویک په فریډ باندې غوسه شي او هغه ته ووایي چې تا موږ دلته ولې راوستو. فریډ هغه ته ووایي چې یارېږه مه، کیدای شي مخکې څه بله لاره میلاو شي، ځکه موږ ته اوس د دغه ځای نه د شپې نه مخکې تلل پکار دي. بیا 5 واړه مخکې روان شي او د کیبل په اسرې سره خپل سفر جاري وساتي. لږ څه مزل نه پس مخکې وویني چې کیبل کټ شوی دی او مخکې د تګ هېڅ لاره نه وه. ټول یې خوا دېخوا کتل وکړي خو بله هېڅ لاره په نظر رانه شي. فریډ او کیرین وایي چې که موږ دواړه بره وخیجو او کتل یې وکړو نو کیدای شي څه لاره معلومه شي، بیا به تاسو هم د رسۍ په مدد سره بره وکاږو. بیا دواړه ډېر په مشکلاتو سره بره ختل شروع کړي. لاندې صرف 3 کسان پاتې شي خو په لویک باندې د ډار تبه راشي.
هغه وویل چې زما لاس ستړی شو او زه نور دا کیبل نشم نیولی. زما بدن هم کمزوری شوی دی او زه د غورځېدو وړی یم. کلوی هغه ته وویل چې ته به نه غورځېږې، ته د سیفټي ګیر په ذریعه محفوظه یې. بیا ورته وویل چې کیبل یو ساعت له ډیله ونیسه چې لاس دې دمه شي. څنګه چې هغه داسې کوي نو خپه یې وخوږي او لاندې راکوړی شي. په کیبل باندې لوړ زیات شي ځکه ګیلم هم لاندې راګوزار شي. لویک د ډېرې یېرې نه چغې شروع کړي او په خوځېدو شي. ګیلم هغه ته وویل چې خوځېږمه، ستا د خوځېدو سره به په کیبل پریشر نور هم زیات شي او موږ به لاندې ګوزار شو. بل طرف فریډ او کیرین په ځنګل کې مخکې روان وو او د دغه خطرناکه ځای نه د وتلو لارې پلټونکي وو. فریډ هم ډېر زیات وېرېدلی و او کیرین ته وویل چې کیدای شي مخکې بله هېڅ لاره نه وي. دوی دا خبرې کولې چې ناڅاپه د فریډ خپه په یو ټریپ کې ونښلي. هغه د درد نه په چیغو شي او د خپې نه یې وینه روانه شي. کیرین د دې ټریپ کولو ډېر کوشش وکړي خو هغه نه کولاوېدو. بیا فریډ هغې ته وویل چې زما نه نور برداشت نه کېږي. دا رسۍ ځان سره یوسه او هغه درې وړه بره راوخېژوه. کیرین هم ډېر په ګبراهټ سره دوی ته راشي او دوی ته رسۍ لاندې راګوزار کړي. بیا ډېر په مشکلاتو سره درې وړه بره وخېژوي. هغوی ته ووایي چې فریډ په یو ټریپ کې ګیر شوی دی، موږ ته په منډه تلل پکار دي چې هغه آزاد کړو. بل خو د فریډ تکلیف د برداشت نه بهر شي او هغه ټریپ چې په کوم زنځیر سره تړلی شوی و مازه په خوځېدو شي. د دې نه مخکې چې فریډ په څه پوه شي څوک ډېر په تیزۍ سره هغه زنځیر وکاږي او فریډ د دغه ځای نه یوسي. په دې وخت د نور ملګري هم دلته راشي او ویني چې فریډ غیب شوی دی. ټول ډېر زیات حیرانه شي. کیرین هغوی ته وویل چې ما خو همدلته پرېښی و، پته نه لګي چې چېرته به تللي وي. بیا د دوی نظر په هغه ټریپ پرېوځي په کوم کې چې د فریډ خپه ګیره شوې وه. دا لیدو سره دوی نور هم ویریږي. لویک په غوسه شي او ووایي چې د فریډ په وجه موږ ټول دلته ګیر شوي یو. که هغه دلته د راتلو ضد نه کولی نو موږ ټول به په دې مشکلاتو کې نه ګیرېږو. دا اورېدو سره کیرین په هغه غوسه شي او ورته ووایي چې ته د مخکې نه زموږ لپاره سردرد یې او نور مصیبت مه جوړوه. کلوی دوی ته ووایي چې خپل منځ کې د جنګ نه هېڅ نه جوړېږي. څه وخت کې بشپړ راشي او ټول د حفاظت سامان د فریډ په بیگ کې و ځکه موږ ته فریډ لټول پکار دي. بیا ټول په ځنګل کې مخکې د فریډ په لټون پسې روان شي خو فریډ چېرته هم په نظر رانشي. په لاره لویک او ګیلم په څه خبره باندې یو بل سره په جګړه شي. کلوی د خلاصون لپاره دوی ته رامنډه کړي خو ناڅاپه هغه یو کوهي ته پرېوځي. ټول هغې ته د بره نه آوازونه شروع کړي خو د کلوی هېڅ جواب رانشي او نه هغه په نظر راتله ځکه چې دا کوهی ډېر ډوب و او د تیارې نه ډک و. د دې نه پس بیا کیرین د رسۍ په ذریعه لاندې کوزېدل شروع کړي. په کوهي کې ډېر زیات تیره څیزونه لګېدلي وو. د دې نه داسې معلومېده لکه چا چې په زوره دوی ته ټریپ لګولي وي. بیا د هغې نظر په کلوی پرېوځي چې په تیاره کې ناسته وه او ژړل وي ځکه چې د غورځېدو په وخت په یو تیاره څیز کې د هغې لاس ګیر شوي وي. کیرین د هغې لاس آزاد کړي او ډېر په مشکلاتو سره یې بره راوخېژوي. ټول په دې ډېر زیات حیرانه وو چې اخر دا ټریپ جوړ کړی چا دی او په موږ باندې دومره خاص نظر ولې ساتي. بل طرف موږ فریډ ویني چې هغه څوک په زخمي حالت کې کاږي. په اخر دا چا کاږلو د دې تر اوسه څه معلومات نه وو. څه وخت پس شپه راشي او باران هم په ورېدو شي. دوی ټول د فریډ په لټون پسې وارخطا ګرځېدل. کیرین د ډېر غم نه په ژړا شي ځکه چې دوی ته فریډ تر اوسه میلاو نه شي او د دوی د حفاظت ټول سامان د هغه په بیگ کې و. باقي ملګري هغې ته حوصله ورکړي چې یریږه مه، موږ ټول تا سره یو او تر څو چې فریډ پیدا نه شي نو تر هغې به موږ د دې ځنګل نه نه ځو. بیا څلور وړه خپل ځانونه په یوه رسۍ سره وتړي او په ځنګل کې مخکې روان شي. لږ مزل نه پس ناڅاپه د کیرین سینه په یو غیشي ولګي او د هغې رسۍ هم کټ شي. هغه د درد نه په چیغو شي. کلوی چې څنګه هغې ته مخ راواړی نو په دې وخت کیرین څوک شاته وکاږي او غیبه شي. کلوی هم د یارې نه په چیغو شي او بیا ټول په کیرین پسې منډه کړي او کیرین هم په دې تیاره کې غیبه شي. بیا څه وخت پس درې وړه د باران په وجه د یو بوټي لاندې کښېني. اوس دوی چېرته تللی هم نه شول ځکه چې هر ځای ټریپونه لګېدلي وو. لویک ووایي چې موږ ته چېرته یو محفوظه ځای ته تلل پکار دي کینې موږ به دلته د یخنۍ نه مړه شو. بیا درې وړه دغه ځای نه پاسي او مخکې روان شي. څه مزل نه پس یو کور په نظر راشي. دوی دا سوچ کوي چې په دې ځنګل کې آخر دا کور چا جوړ کړی دی او په دې کې څوک کیدی شي. دوی د دغه کور نه ډېر زیات ډر شوي هم وي خو بهر یخنۍ ډېره زیاته وه ځکه د مجبورۍ نه دوی دغه کور ته روان شي. په کور کې دننه وویني چې فریډ بغیر د کپړو چا سملولی دی. څنګه چې فریډ ته نږدې شي نو هغه په هوش کې راشي. دوی ته د سویلو کوشش وکړي خو د زیات درد له وجې هغه بغیر د سویلو مړ شي. د خپل ملګري په داسې دردناکه مرګ باندې ټول ډېر زیات خفه شي. بیا کلوی په ژړا سره
ګیلم ته ورغاړي وځي. د هغې په دې حرکت باندې لویک ډیر زیات په غوسه شي او بیا درې واړه د دغه ځای نه د وتلو فیصله وکړي. خو ګیلم دوی ته ووایي چې موږ ته اول د فریډ بیګ لټول پکار دي ځکه چې په هغې کې ټول ضروري سامان پروت دی. لویک هغه ته ووایي چې دلته خطره ده او موږ ته اوس د دغه ځای نه وتل پکار دي. ګیلم یوازې د بیګ لټول شروع کړي. دننه هغه وویني چې ډیر خطرناک ځناور چا مړ کړي دي او په چت پورې یې راکوړي کړي وو. بیا په یو کونج کې هغه ته بیګ میلاو شي. د بیګ راخیستو په وخت هغه وویني چې دلته ډیر زیات انساني سرونه هم چا راکوړي کړي وو. هغه پوه شي چې دلته خامخا یو لیوانی سایکو کیلر اوسیږي. ګیلم چې څنګه د بیګ سره د بیسمنټ نه راوخیږي نو ګیلم هغه ته ناڅاپه یو لټه ورکړي او لاندې یې ګزار کړي. بیا په هغه پسې د بیسمنټ دروازه هم بنده کړي او دننه یې ګیر کړي. بیا لویک بیګ راواخلي او د کلوی سره د دغه ځای نه د وتلو ولوي چې ناڅاپه د دوی مخې ته یو خوفناک انسان راشي. دواړو ته یو زورداره لټه وکړي او لاندې یې راوغورځوي. بیا د کیرین لاش د لویک په سینه وغورځوي او ډیر په بېرحمۍ سره د لویک وهل شروع کړي. کلوی راپاسي او د شاته نه په دې خوفناکه کیلر باندې حمله وکړي. لویک ترې بچ کړي خو دا خونخواره کس بیا د هغې وهل شروع کړي. لویک د ډېرې یېرې نه کلوی په ځای پرېږدي او بهر منډه کړي. د دې نه پس دا لیونی کیلر کلوی په وهلو سره بېهوشه کړي. څه وخت پس موږ وینو چې دې لیونی کیلر ګیلم او کلوی دواړه په بیسمنټ کې تړلي وو. هغوی د ځانونو خلاصولو ډېر کوشش وکړي خو هغه لیونی دوی ډېر کلک تړلي وو. بیا په دې وخت هغه لیونی کیلر هم لاندې راشي. اول ګیلم ډېر زیات ووهي. بیا کلوی ځان سره راواخلي بره یې وخیژوي او هلته یې وتړي. چاقو راواخلي او هغې ته رانږدې شي. لاندې ګیلم د ډېرو کوششونو نه پس ځان آزاد کړي او بهر را منډه کړي خو د بیسمنټ دروازه بنده وه. هغه لیدل چې دې لیوني کیلر په چاقو سره کلوی وژله. ناڅاپه لویک راشي او په دې لیوني کیلر باندې د تیږې ګوزار وکړي. هغه د غوسې نه کلوی په ځای پرېږدي او په لویک پسې منډه کړي. په دې موقع کلوی ځان آزاد کړي او بیا ګیلم ته دروازه کولاو کړي. ګیلم هم آزاد شي او بیا هغې ته ووایي چې موږ ته زر تر زره د دغه ځای نه وتل پکار دي هسې نه چې هغه کیلر بیا راشي او موږ قید کړي. بیا هلته دوی د کیرین لاش هم وویني. دواړه ډېر زیات خفه شي خو د دوی سره بله هېڅ لاره نه وه سوای د دې چې د دغه ځای نه وتښتي. ګیلم ته یو چاقو میلاو شي او د حفاظت لپاره یې کلوی ته ورکړي. کلوی هغه ته ووایي چې د دغه ځای نه د وتو نه مخکې موږ ته د لویک بچول پکار دي ځکه چې هغه لیونی کیلر په لویک پسې وتلی و. څه وخت پس موږ وینو چې د سحر لمر راختلی وي او لویک اوس هم د ژوند بچولو لپاره په منډو وي او دا لیونی کیلر اوس هم په هغه پسې و. بل خوا ګیلم او کلوی هم د لویک په لټون پسې را روان وو. لیونی کیلر په لویک باندې د غشو ګوزارونه شروع کړي او یو غش یې د لویک په خپه ولګي. هغه د درد نه بچي وشي خو ودرېږي نه او بیا په منډه یو چت ځای ته وخیژي. په دې وخت هغه خونخواره کس هم راورسي او د لویک وهل شروع کړي. لویک هم په هغه باندې حملې شروع کړي او بیا د خپلې خپې نه غش یې راوباسي او دا لیونی کس پرې ووهي. بیا په یو تیږه سره د هغه سر مات کړي او د دغه ځای نه منډه کړي. دغه اوچت ځای ته د اوسپنې یو اندرپایه جوړه شوې وي او لویک په هغې پورې راکړې شوي وي. ګیلم او کلوی هم دلته راورسي. لویک دوی ته آوازونه ورکړي چې زه دلته یم او ما بره وخیژوئ. ګیلم هغه ته لاس ورکړي خو په دې وخت هغه ته د بدلې سوچ راشي ځکه چې لویک د هغه د مینې دښمن و او د هغه لیوني کیلر په کور کې یې د ده د وژلو کوشش هم کړی و. ګیلم په مزه د لویک لاس پرېښودل شروع کړي او داسې اکټینګ کوي چې د هغه لاس زمانه خوږي. بیا په اخره کې یې پوره لاس پرېږدي او لویک لاندې ګوزار شي. د هغه د مرګ سره کلوی بالکل لیونی شي او ګیلم هم د هغې سره د غم اکټینګ شروع کړي. دواړه د غم نه یو بل ته تر غاړې وځي او په دې وخت ناڅاپه د شاته یو غشی راشي او د ګیلم سر ولګي. په ټکي سره هغه مړ شي. د ګیلم د مرګ سره د کلوی غوسه د برداشت نه بهر شي او د دې خونخواره کیلر د وژلو فیصله وکړي. چاقو راوباسي کم چې ګیلم هغې ته ورکړی و او بیا په هغه لیوني حملې شروع کړي. د یو غټې او خونخوارې جګړې نه پس آخر کار هغه لیوني ووژني او کلوی د هغه ځای نه را روانه شي. د کهانې په آخر کې موږ وینو چې په دغه اوچت ځای باندې یو کیبل لګېدلی وي او کلوی د هغه په مدد سره د دې ځنګل نه بهر ووځي او همدې دردناکه سین سره دا فلم ختم شي. که ویډیو مو خوښ شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ.